تیز روانی پٹی کی نے پیگو پیو دا کی کلاس کے بس کم ڈپارٹمنٹ دے دا میچ ڈپارٹمنٹ دے میچ ڈپارٹمنٹ سن میں نے ادریس ادریس سے ہوا ادریس ہم نے او هغه صرف ستا تبه په میتر تاسو نه پوهېږئ خو بل دا خبره هم ده چې ګورې داسې سکول خو به نه دی دا یونیورسټۍ لي تاسو کالج هم بایپاس کړی تاسو د یونیورسټۍ معقول ته راغلي دلته به لږ چېرته وه لکه دلته به ته 25% نو ستاس کوي 75 به تاسو ویل آی ټاپر او کریم وایي راځي بیا هم که په استاذه کیسه لګوي نو ادریس صاحب داسې دی چې موږ ته ریکوېسټ وکړو که نه هغه زموږ د پلار شان هغه به تاسو ته هغه خو مړه په وردی جمنازیوم چې تاسو ته کلاس کې کډې په یار څه کوي هغه ډېر خوشحال بخت استاذ دی زه به ورته ریکوېسټ وکړم استاذ ادریس صاحب موږ تاسو ته وایي ریکوېسټ کوو چې دا واړه خفه دي بس جوړې دا مسله حل کړي چې هر څه مسله یې صاحب خاکسر جي په پلان یې چینج خبره کوي جوړې دا مسله حل کړي خاکسر جي زنده باد منصور او د منظور نارای وخګاری دا غلی هغه غلی دانش اشنا یو رنگ لري چنته دی منظور روان تو پهونه تو پنګ لري ای دا دا وزیرستان صدا سینه چې نن پرون روان شو کور د سواتی وزیر مسعود تا وټ پخ روان شو خدای